سلامونه زمونږ د سکن یعنی د چمړې د ډیر مهم کارونو سره سره د ټولو نه اهم کار د وجود حفاظت کول دي، پروټیکشن کول دي. په دې هوا کې ګرچاپیره په کروڑاو په ارباو جراثیم اوسیږي، هغه دې وجود ته د دننه کیدو کوشش کوي، خو د سکن پې یو حفاظتي لیئر جوړوي. او کله چې هم دا وسوځي نو معمولي چوند په دې کې زمونږ د مرګ باعث جوړېدای شي که دغه جراثیم ټول په دغه ځای باندې ننوځي. او بیا مونږه د کورونو کمی ټوټکې چې استعمالو هغه ځای نور هم خراب کو، او نور هم دا پروبابلیټي دا چانس یې واکو چې مونږ ته دې دا جراثیم ډېر زیات نقصان را ورسوي. خدای مکه په کور کې چې څوک هم وسوځي نو هر مشر ډاکټر شي هغه مشورې ورکوي، نو د دغه غلطو مشورو نه ځان لرې وساتئ. اوړو، خاورۍ، ټوت پیسټ او الوګان او ګبین د هر قسم شیز په دې نه لرې وساتئ. درته نور هم نقصان درکوي، او د دغه لږ ځای نه انسان مړ کېدی هم شي، او که نور ډیر مهم عذاب وجود حصے خرابېدی هم شي. نو اوس چې سزای وسوځي دې سره به سکه، او دا منحصره ده په دوو شیزونو چې دا وو سوځېدلی ځای د دې جوروالی څومره دی او د دې خوروالی څومره دی. که جوروالی له راشو نه دې څلور درجې دي. ټول نه اولنۍ درجه رغی، او در څلورمه درجه دومره جوروالی چې د انسان دننه ټول عذاب کې ښکاري. که درېمه او څلورمه درجه نو په کار د انسان داخل شي په هسپتال کې، که اولنۍ دویمه درجه نو په هغې کې بیا په خوروالی باندې منحصره دي څومره ځای دی. دې لپاره دا فارموله ده که لس فیصده یو ماشوم یا پنځلس فیصده لو انسان سوځېدلی وي نو په کار ده چې د ډاکټر ته ځان وښیو داخل دي شي. دې نه که سیوا نو بیا خامخا داخلي ضروري. اوس که موږ دا اندازه لګو چې یو انسان څو فیصده سوځېدلی دی، نو د هغې لپاره ډېرې ساینټیفیک فارمولې دي، خو اسانه لارې دا ده د هر انسان نو لویشت یو لیست چې دی د هغه د یو فیصد برابر دی. د هغې نه تاسو اندازه لګولی شئ چې دا لس فیصده یا پنځلس فیصده یا دې نه سیوا سوځېدلی دی او که نه دی، او دته د داخلي ضرورت شته او که نه شته. د دې نه علاوه که چېرته مهم زیګونه سوځېدلي وي یا کرنټ لګېدلی، نو په هغې کې بیا داخله ضروري شي. په مهم زیګونو کې سترګې، خوله، پوزه، غوږونه د ټول زیات ډېر اهم معنی لري. که په کور کې د سوځېدونکي زی علاج کول غواړی او دا درد کمول غواړی، د ټول نه اول پنځه منټې تاسو یخو اوبو ته نیولی شئ چې سوی کم شي. بیا د سوی د کمیدو لپاره زایلوکین کریم په دې تاسو څلور ټایمه لګولی شئ، او د زخم لپاره پ یا تاسو پولیفیکس یا کوینچ چې کم کریم دی هغه لګولی شئ د څلور نه اخله پنځو ټایمو پورې. پولیپیکس په موږ د مخ یا هغه ځای چې موږ وایو داغ پې رانه شي په هغې باندې زیات غوره ګڼو، او کوینچ چې دي د وجود په نورو حصو باندې. کوینچ کریم چې دي دا هیلینګ ډېر زیات کوي، لکه زر انسان ټیک کوي خو دا چا پرېښودو خطرې پکې. پولیپیکس چې دي هغه ټایم لږ ډېر اخلي خو دا چا پرېښودو خطره پکې کمه شي. د دې ټولو نه علاوه صفائی ډېره زیاته مهمه ده. دغه ځای هغه تاسو په تړمو اوبو کې چې مالګه واچوئ څلور ټایمه پې دغه ځای انځئ، د هغې نه وروسته پې دغه کوینچ یا پولیفیکس کریم لګولی شئ. او یا د تړمو اوبو د مالګه د فارمولې نه علاوه تاسو ډایرکټ نارمل سلاین چې کوم دي هغه هم راوړی شئ، هغې باندې دغه ځای انځلی شئ. کم کس چې وسوځي د هغه وجود ته د اوبو د نارمل انسانانو د مقدار نه اوبو ضرورت ډېر زیات شي. دته اوبه تاسو سیوا کوي د لس دولس ګیلاسو نه هم سیوا کوي، او چې کم کله داخل شي نو بیا ډاکټر په فارموله پوهیږي چې څومره فلیډ ورته موږ ورکو، او د دغه ګردې د دې سوځېدونکي زی د وجې چېرته فیل نه شي. اوبه ورته ډېرې زیاتې ورکوي، او کم شیز کې چې پروټینی او پوټیشیمي هغه ورته ورکوي. هګۍ شوې، غوښې شوې، پی شو، کیلې شوې، د کوپری چې کمی اوبه دي، دا شیزونه پکې ډېر زیات ورکول پکاري چې دوی خپل دا نیوټریشن پوره کړي. کله چې یو خاص چار چاپېره ځای وسوځي نو په هغې کې بیا داخله ډېره زیاته ضروري، او په هغې کې بیا سرجري هم کوي چې کمپارټمنټ سنډروم ورته وایي چې هغه ډیولپ نه شي. نو که چېرته لاس یا خپا ګیر چاپېره سوځېدلی نو هغه خامخا داخلي په هغې کې ضرورت دي، او تر کله پورې چې داخله نه شوي نو په کار ده چې دغه لاس، دغه خپا دې اوچته وي په بالخ باندې یا په بل شیز باندې چې کوم فلیوډ جمع کیږي په دې کې دننه هغه په رګونو باندې زور رانولي، او دغه ځای خراب نشي او نور نقصان ونه کړي. خدای مکه که چېرته ستاسو داسې مریض په اسپتال کې داخلي، نو که تاسو د سره ښېګړه کول غواړئ د تخواله مزئ، ځکه چې زمونږ په وجود سره روغ انسانانو سره ډېر زیات جراثیم وي، خو موږ ته نقصان ځکه نه راکوي چې زمونږ سکن
کور هر څه پروټیکټ کړی وي، خو دغه انسانانو کې چوندونه شوي وي. که موږ د دې خواله بار بار ځو نو زموږ ټول جراثیم موږ هغوی ته ورکو. او ما په خپلو سترګو کتلي دي چې ایون 15% کس چې دی هغه هم مړ کېدای شي که خلک ورته بار بار چې دی ویزیټ کوي. نو تاسو مهرباني وکړئ چې کم خلک سوي د هغې تپوسونو له هسپتال ته مه ځئ. ایون په وارډ کې دا پروټوکول چې که څوک ډاکټر هم خواله راځي هغه به بوټان پیزار دا به لرکۍ لاسونه به سینسیټایز کوي، هله به دغه کمرې ته ځي، ماسک به یې لګولی، ځکه چې دغه انسان انفیکشن ته ډېر زیات پرون شوی وي. او دغه کم کسان چې داخل شوي د هغوی د خدمت لپاره په هسپتال کې ورسره صرف یو کس په کاري، هغه دې د صفایي انتهایی د خپل ځان خیال ساتي چې د دغه خواله ځي راځي چې چېرته ده ته جراثیم ونه رسوي. او د هغې نه علاوه د هر بند ورزش ولا کوي چې دغه کانټریکچر چې کم ډیولپ کیږي چې لاسونه خپې بیا ونخلي چې هغه په ټایم باندې سالو شي او هغه چې د ته د روان ژوند لپاره د نقصان ونه رسوي. که تاسو دې حوالې سره څه پوښتنې نو تاسو مانه کولی شئ او دا ویډیو د نورو سره هم شریکه کړئ، خلک د تباهۍ نه بچ کړئ. سلامونه.